په آرمی پبلک سکول د برید نه کاله پوره شو. د دغه برید وروستو د پاکستان امنیتي ادارو او سیاسي ګوندونو په ګډه د شل نکاتي نېشنل اکشن پلان منظوري ورکړې وه. په پلان کې د ترهګرو او وسلوالو ډلو ضد قوي ګامونه اوچتول، ترهګرۍ کیسونه په تیزۍ سره فیصله کول، په مدرسو کې اصلاحات، په وسلوالو ډلو د بندیزونو د نکټا جوړولو او وسلوالو ډلو د پیسو راټولولو نظام ختمولو ترڅنګ نورې مهمې نکتې شاملې وې. څېړونکي وایي د نېشنل اکشن پلان په نتیجه کې د قبایلي ضلعو نه وسلوال وویستل شو، خو بیا هم ډېرې نکتې داسې دي چې پوره عمل پرې نه دی شوی، ځکه د بدامنۍ پیښې اوس هم روانې دي. نو زه دا ګڼم چې هغه زخمونه اوس هم تازه دي. همدغه وجه ده چې هغه وخت کې یا کم چې د ترخګرۍ په ضد کوم آوازونه دي هغه اوس هم اقشان موجود دي، هغې وقتاً فوقتاً آواز اوچتوي، ځکه دا ولې اوچتوي؟ ځکه چې اوس هم په دې خاوره باندې د ای پی ایس په شان وینه تویږي. که چېرې دا نه تویېدی نو د دې خبرې به ذکر هم چا نه کو او اوس به موږ نارمل ژوند ته راغلي وو. څېړونکي وایي د دې خونړۍ پیښې وروستو چې کوم پوځي عملیات وشول او د شمالي وزیرستان نه په لکونو خلک وویستل شو او د سلګونو ترهګرو د وجلو دعوې وشوې، خو د دې عملیاتو په نتیجه کې وسلوال په مکمله توګه ختم نه کړی شو. او د پاکستان چارواکو په وینا ترهګرو په افغانستان کې پناه واخیسته، چرته نه چې اوس هم بریدونه کوي، خو طالبان وایي د افغانستان خاوره د چا خلاف هم نه استعمالوي. په دې وخت کې پاکستان چې دی د افغان طالبانو سره چې دي تعلقات ډېر زیات خراب شوي دي، لکه ډېر لاندې لیول ته راغلي دي، دومره پرې یعنی یو دغه ته راغلي چې بالکل جنگ حالت ته خدای دې ونه کړي، خو بالکل جنگ حالت ته مونږ روان یو چې ورځو. نو په دې وخت کې اوس دا ضرورت د دې خبرې دی چې دا خبره چې دی دا د خبرو اترو لارې نه حل شي. که پاکستان چې دی پاکستان ته چیلنج دی، نو پکار دی چې پاکستان دی کې چې کوم ریجنل ممالک دي، کوم مطلب پڑوسی ملکونه دي، چا چې افغان طالبانو سره خو تعلق دی هغه پکې انوالو کې، خو دا خبره چې خبرو اترو د لارې حل شي کنه مونږ به یو بل جنگ ته لاړ شو. د افغان طالبانو په واک کې د راتلو وروستو پاکستان وخت په وخت تورونه لګی چې په پاکستان کې بریدونه د افغانستان د خاورې نه پلان کیږي. په وروستیو بریدونو کې هم دغه دعوې تکرار شوې دي، خو افغان طالبانو په تواتر سره دغه خبرې رد کړې دي او ویلي دي دا د پاکستان د کور دننه مسله ده او خپل کمزوري دي په دې نه پټي چې دا ترهګري د افغانستان نه کیږي. ارشد مومن، وایس اوف امریکا، ډیوا، پېښور.